بسم الله الرحمن الرحيم درنو مسئولانو دی پانګه چونی مضمون ووم لیکچر ته تاسو ته راغلاست وایم مونږه تیرې لیکچرې د ډومیډو او د یوټیوب د لارې تعقیب کړې وې تاسې نو اوس به په خیر سره ووم لیکچر ته راسو ووم لیکچر کې به څه وایو په دې به کوم موضوعات باندې بحث کوو نو تیرو موضوعات تاسې باید ځان سره یو ځل یادوري کوي او په دې لیکچر کې به انشاءالله د پانګې اچونې په پلان باندې خبرې کوو د پانګې اچونې پلان څه شی ده مونږ پوهیږو چې یوه کمپنۍ یو شرکت یو تصدۍ د ځان لپاره عمومي یو ستراتیژي لري یو عمومي پلان لري په هغه کې ټولې برخې واضح وي د تمویل اړخ واضح وي د پانګې اچونې اړخ واضح وي د تولید او د خرڅلاو مختلف او د دوی د اعلاناتو اشتهاراتو پرسونل او دا ټول شیان ویژن میشن دا ټول په د دوی په هغه عمومي کلي پلان کې موجود وي نو بنا مونږ د پانګې اچونې پلان ته راځو د یوې کمپنۍ د یوې تصدۍ په سطحه د پانګې اچونې لپاره پلان او د پلان نه وروسته دوی کوم تصمیم نیسي د تصمیم نه وروسته مونږ هغه پانګې اچونې انتخابوو غوره کوئ ځکه نوموړی پانګه اچونه مونږ ته ډېره ګټه لري که نه سو مثلا ای بی سي درې ډول د پانګه اچونې مونږ لپاره امکانات دي اوس په کوم ای بی سي په دې کې کومه برخه کوم پانګه اچونه مونږ غوره کړو د دې لپاره یو پلان جوړو او بیا هغه د معیارونو په اساس سنجش کوو کوم کې چې د مونږ ډېره ګټه وي خو همغه پانګه اچونه به مونږ پیلوو نو بینان لومړی باید د پانګې اچونې پلان وپېژنو د سنجش نه مخکې د تصمیم نه مخکې د پانګې اچونې پلان پېژنو د پانګې اچونې پلان مجموع کې د تصدۍ د فابریکې یوه عمده او مهمه اساسي برخه ده او موږ تاسې مخکې هم دې باندې بحث کړی ده که نه چې ډېر پلانونه برخې د تصدۍ شرکت لپاره به وي مثلا تولید ډپارټمنټ ده مثلا د فاینانس ډپارټمنټ ده مثلا د خرڅلاو ډپارټمنټ ده مثلا د دې ډول د اشتهاراتو تبلیغاتو لپاره دغه ټول لپاره تصدۍ جدا جدا پلانونه لري نو بنان پانګه اچونه هم یو جدا برخه ده نو دې لپاره جدا پلان لري نو دا د تصدۍ د پلان یوه برخه ده او دا د یوې پانګې اچونې د سرمایه ګذاري تصمیم نیونې نه مخکې صورت نیسي دوی چې تر څو تصمیم نیسي چې کومه پانګه اچونه بهتره شي لومړی باید دا پلان دوی ته جوړ کړی وي بیا به دا پلان تطبیق کوي او بالاخره به دا پلان څنګه کوي کنټرول کوي به نو دغه پلان د تصدۍ باید د تصدۍ د اوږدمهاله ستراتیژیک پلان کې دغه تصمیم چې دوی نیسي دا باید په نظر کې ونیول شي او دغه پلان چې دوی د پانګې اچونې لپاره په پام کې نیسي باید د نورو قسمي پلانونو سره د نورو هغو لکه مخکې چې ما یادول کړي د دغو پلانونو سره باید یووالی ولري د هغه سره باید همغږي ولري د هغه سره باید ارتباط ولري مثلا څه شی د سرمایه ګذاري پلان ده باید د کومو پلانونو سره رابطه ولري د تولید پلان او د خرڅلاو د پلان سره بیا د تولید د پلان نه د پانګې اچونې پلان چې همغږي ونه لري کوم معنا نه لري د خرڅلاو د پلان سره باید اړیکې ولري ځکه مونږ په دې پوهیږو چې د تولید پلان د خرڅلاو په پلان باندې متکي ده که خرڅلاو صورت نه نیسي نو تولید وکړه نو تولید څه فایده لري تاوان ده که نه تا سره پور بینان د تولید پلان د خرڅلاو په پلان باندې متکي ده او همدارنګه د پانګې اچونې پلان بیا د تولید په پلان باندې متکي ده یعنې د پانګې اچونې پلان د تولید پلان متکي څه او د تولید پلان د خرڅلاو پلان باندې متوکی ده نو بینان دا ټول یو له بل سره اړیکه لري او دلته دا هم باید په نظر کې ونیول سي چې د خرڅلاو پلان کې د رقابت شرایط هم په نظر کې ونیول سي د بازار جوړښت هم په نظر کې ونیول سي او دا د خرڅلاو په حجم باندې تاثیرات لري دا ټول بینان په یو پلان کې باید واضح وي او دې سره جوخت مهمه خبره دا ده چې د تمویل له پلان سره تمویل پلان ته مهم پلان ده د هغه سره هم باید اړیکه ولري د دې سرمایه ګذاري لپاره موږ تمویل له کومه ځای نه کوو له کومه ځای نه موږ تمویل کړی ده خپله شخصي جایداد سرمایه مو ده پیسې مو دي که مو په قرضه باندې راخیستي دي مثلا څوک مو شریک کړی ده موږ سره
بینان تمویل کې مختلف منابع دي هغه لوستلي یا مویلي دي. نو دا د تمویل پلان د دې سره اړیکو کول، دې سره دا په نظر کې نیول دا مهم ده، ځکه که دا په پام کې ونه نیول شي نو موږ پوهیږو چې د پانګه اچونې عدم موفقیت لوړیږي، د هغه کامیابي نه رامنځته کیږي، هغه هدف ټارګټ چې موږ په نظر کې نیولی، هغه مفاد ګټه چې موږ په نظر کې نیولی، هغه لاسته نه راځي، عدم موفقیت رامنځته کیږي. نو بنا عدم موفقیت د یوې کمپنۍ هغه وخت رامنځته کیږي کله چې د دوی اصلي تخمین شوي عواید یا ګټه چې دوی په پام کې نیولي یا هغه سرمایه چې دوی دوباره لاسته راوړي هغه کمه وي، په هغه کې کمښت راغلی وي. یعنی په حقیقي ډول که موږ دا وګورو هغه څه چې موږ تخمین کړي وو د ځان لپاره هغه مو نه دي لاسته راوړي. نو بنا دا یو عدم موفقیت ده، یعنی موږ بریالي سوي نه یو، موږ په هغه خپله ګولز او اهدافو کې موږ بریالي نه یو، هغه مو لاسته نه دي راوړي. نو بنا دغه ټول اړخونه په نظر کې نیول کیږي بیا د پانګه اچونې لپاره پلان جوړېږي. پانګه اچونې پلان د سرمایه ګذاري پلان درې مهمې مرحلې لري، د تاسې په یاد ولرئ. یو د پلان ګذاري مرحله ده لومړی، دویم تطبیق مرحله ده، او درېیم چې ده د کنټرول مرحله ده. مثلا تاسو تصویر کې ګورئ چې دا بورډ آف ډایرکټر یا هغه مشران دوی لګیا دي، دوی پلان جوړوي، مشوره کوي، بحث کوي سره، ځکه دا خو د یو نفر کار نه ده. نو بینان دغه ټول درې مراحل دي پانګه اچونې لپاره. موږ تاسې یو یو جدا جدا مطالعه کوو، بحث پرې کوو. لومړنی چې ده هغه د پانګې اچونې د پلان ګذاري مرحله ده، د پلان جوړونې مرحله ده. د پلان جوړونې مرحله کې لومړی دغه شپږ سټپ په نظر کې نیول کیږي، دغه شپږ برخې په نظر کې نیول کیږي. د هغه نه وروسته بیا تطبیق مرحلې ته راځي، بیا دریم د کنټرول مرحلې ته راځي. نو بنا لومړی د هغه نه د هدف تعینول دي. ګوره دا څومره مهمه خبره ده، هر وخت چې موږ د پلان خبره کوو نو تاسو پوهیږئ پلان خو یو ذهني طرحه ده، یوه ذهني نقشه ده. او پلان په مجموع کې که داسې ووایو چې پلان یو فرانسوي کلمه ده، او د طرحې تدبیر او نقشې ته ویل کیږي، او په اصطلاح کې د هدفمندو او منسجمو فعالیتونو ترسره کولو سره خپلې مطلوبې نتیجې ته یا خپل اهدافو لاسته راوړلو ته یا دغې برنا هغه ته چوکاټ ته موږ پلان وایو. په هغه سره موږ هغه اهداف چې ځان لپاره تعین کړي وي هغه لاسته راوړو. نو اهداف باید څه ډول وي؟ اهداف باید سمارټ فیکټر ولري، سپیسیفیک وي، میجربل وي، اچیویبل وي یا اټینیبل وي، او همدا ډول سره ټایم بونډډ سرحد وي، او ریالیسټیک وي، ریلی وي، حقیقي وي، تصوري شی نه وي چې ته خیال کې جوړ کړي. یعنی دغه ماس ویل د سمارټ فیکټر د دې معنا دا ده چې هدف چې موږ تعینو هدف باید مشخص وي، سپیسیفیک وي، هدف باید میجربل د اندازهګیري وړ وي. داسې نه چې داسې یو لوی څه ځان لپاره ټاکي چې هغه د اندازهګیري وړ نه وي، د تا امکاناتو د تا هغه شرایط ته په کتو سره هغه هدف هېڅ لاسته راوړل کیږي، نو بنا هغه پلان هم بې مفهومه ده. نو باید د اندازهګیري وړ وي، میجربل وي، همدا ډول سره باید اټینیبل وي یا اچیویبل، د لاسته راوړنې وړ وي. داسې څه نه وي چې هغه لاسته نه راوړل کیږي او تا سوي نه لوړ هدف وي، د تا امکاناتو د تا هغه ته په کتلو سره داسې هدف دې ټاکلی وي چې هغه هېڅ د لاسته راوړنې وړ نه وي. نو بیا دغه هدف لاسته نه راوړل کیږي. او بل دا چې ریالیسټیک باید وي، سمارټ، اس ایم اے آر ټی، آر مطلب ریالیسټیک، حقیقي وي، تصوري نه وي، مجازي نه وي، لکه د پلار او د زوی خبره چې زوی پلار ته ویلي وو چې وریجې پخومه، مثلا یو دیګ وریجې پخومه څومره غوړي ورته پکار دي. پلار یې ورته ویلي وو چې بچی هسې خیال پلاو ده، نو یو درې څلور ټیمه غوړي ور واچوه چې ښه غوړه خو یې وخورو. نو خیال پلاو به نه وي، داسې به نه وي چې ته تصوري شیان جوړوي ذهن کې، بس دا ولا دا پلان هدف مې وټاکه بس زه دا لاسته راوړم. همدا ډول سره ټی ټایم بانډډ، سمارټ، اس ایم ایم اے آر ټی کنه، دا تاسې بلوستې وي څو څو ځای به مې لیکلي وي، زه به یې درته هم لیکمه سمارټ. نو
ٹی ٹائم باؤنڈڈ سر سپیسیفک میجریبل اٹینیبل یا اچیویبل ریئلسٹک او ٹائم باؤنڈڈ دا باید ولری دا دی دی هدف لپاره هدف ته نیول کې باید په نظر کې ونیول شي. هدف دی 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 پانګه چونې دی پلان له اړخه موږ تشریح کوو. دا هم پولی شي اړخ لري، هم غیر پولی اړخ لري، یعنی هم مادي او هم غیر مادي یا معنوي هدفونه دا به ټول کې شامل وي. مثلا پانګه چونې پلان کې به خاصتاً پولی اړخ ډیر په نظر کې نیول کیږي، مادي اړخ مثلا هغه شی دی مفاد دی، ځکه موږ د ګټې په خاطر دا کار کوو. خو دې سره جوخت غیر پولی یا معنوي هدفونه هم په نظر کې باید ونیول شي. هغه شی دی مثلا موږ غواړو چې موږ کمپنۍ ښه نوم ولري، ښه ټولنیز پرستیج ولري، ښه مقام ولري، ښه پیژندل شوی وي، لکه مثلا آیفون موبایل که نه یا اپل کمپنۍ د دوی مثلا دا ولې داسې کامیاب دي نسبت نورو کمپنیو ته، یا توشیبا کمپیوټر یا ډل کمپنۍ. دغه لوی بحث دی یعنی د هدف په برخه کې. خو موږ لنډ وایو چې پلان ګزاري کې لومړی دا ده چې هدف اهداف ته یې، دویم دا ده چې د پرابلم تحلیل باید وسي، د تصدۍ په خپل اړخ کې، په خپل چوکاټ کې، په خپل محیط کې دوی باید خپل هغه مشکلات، هغه ستونزې درک کړي سي. موږ دغه ستونزه لرو، دغه مشکل لرو، دا باید تحلیل سي، دا باید واضح وي، ځکه دا په تصمیم نیونه کې موږ د دې نه ګټه اخلو او دلته مؤثر واقع کیږي، د دې نه به استفاده کوو. او دریم دا ده چې د الټرنیټیو لټول، الټرنیټیو مطلب متبادل مختلف لارې لټول. د یوې لارې نه ځان هدف ته مه رسو، مختلفې لارې وګوره. مثلا موږ پانګه اچونه کې وایو چې په جنسي پانګه اچونه کې موږ تعویزي پانګه اچونه لرو، توسوي پانګه اچونه لرو، معقول سازي کومه پانګه اچونه زه اوس بهتره وبولم. زه ماشین زوړ ده، ترمیم یې کم ښه ده، او که زه یو نوی ماشین دلته راوړم، نو بینان دغه الټرنیټیفونه باید په نظر کې نیول. د تاثیراتو پیشبیني دا مهمه مرحله ده. هره پانګه اچونه ګوره تاثیر لري، مختلف تاثیرات لري، مثبت هم لري، منفي هم لري. اقتصادي په مختلفو ساحاتو باندې بهوي، مثلا تخنیکي اړخ باندې تاثیرات به وي، په محیط زیست باندې به تاثیرات وي، په کارمندانو به تاثیرات وي، پرسونل باندې به تاثیرات وي. مختلف ډول تاثیرات پیشبیني باید په نظر کې ونیول شي. او څه پنځم دا ده چې بیا ارزیابي کیږي، ارزیابي تر صورت نیسي. ارزیابي معنا دا ده چې دوی خپل د مفاد تاثیرات تثبیت کوي، چې دې په واسطه موږ څومره مفاد لاسته راوړو، څومره ګټه به لاسته راوړو. او دا ګټه دغه ارزیابي مرحله کې دوه ډوله عناصر سره مخامخ کیږي، چې یو عواید دي، یو مصارف دي، یو مثبت عناصر دي، یو منفي. مثبت عناصر عواید دي، منفي عناصر مصارف دي. دا عواید مصارف تر منځ تفاوت چې موږ پیدا کړو، مفاد دي که نه، ګټه ده. نو بنا ګټه ما سې وکړو، ګورو کوم الټرنیټیو کې موږ ګټه ډېره ده، کوم به تاثیرات موږ باندې ښه وي، او کم مصرف به وغواړي، او ډېره ګټه به وکړي. بنا هغه موږ انتخاب وو. کله مو چې انتخاب کړه، بس تصمیم په هغه نیول کیږي. هغه مین الټرنیټیو چې موږ انتخاب کړ، هغه متبادل اړخه د چې زیاته ګټه لري، نو بنا هغه موږ تصمیم نیسو. په تصمیم نیونه کې موږ هغه پورته چې ما ذکر کړه د هدف په ارتباط، تصمیم نیونه کې موږ مفاد هم په نظر کې نیسو، موږ غیر پولي هدف هم په نظر کې نیسو، یعنی پولی و غیر پولی یا مادی و معنوي دواړه هدفونه په نظر کې نیسو، او بیا موږ دغه تصمیم نیسو. نو کله مو چې دا مرحله پای ته ورسوله، او دې سره دویمې مرحلې ته داخلیږو. په دویمه مرحله کې موږ پوهیږو چې اوس دا تطبیق کوو. عملا دغه د شپږو مرحلو نه وروسته موږ مختلف معیارونه او تخنیکي نورمونه او مالي او زماني هغه اړخونه موږ په نظر کې نیولي دي، د هغه په چوکاټ کې موږ تاسې اوس د تطبیق مرحلې ته داخلیږو، او دا څنګه کوو تطبیق کوی. او وروستنۍ مرحله چې ده هغه کنترول مرحله ده. نو کنترول پوهیږي، موږ کله چې د کنترول خبره کوو، دلته دوه ډوله نتایج سره مخامخ کیږي، یو له بل سره مقایسه کوو. یو هغه دی چې موږ پلان کې ځان لپاره ټاکلي وو، دلته موږ پلان کې لومړی هدف کې ځان ته ټاکلي وو که نه په اوله مرحله کې. نو بنان یو خدا سو چې موږ د ځان لپاره اهداف ټاکلي وو په اوله مرحله کې، چې دغه به لاسته راوړو، دغه نتایج باید موږ لاسته راوړو. اوس کنترول په مرحله کې هغه موږ ځان ته چې ټاکلي وو، او هغه چې اوس موږ لاسته راوړي په حقیقي ډول، هغه کوم عدد همدا سره پرتله کیږي په کنترول کې، چې اوس دغه موږ لاسته راوړي که نه،
نو بنا دی مرحله کې بیا غی انحرافات چې موږ پیو چې یاره خلاص ته نه دی راغلی. مونږ مطلب هدف دا و چې د دې پروسې په جریان کې مونږ 1,00,000 افغانۍ وګټو. مونږ کتل چې 80,000 افغانۍ مو وګټلې. دا چې دا ولې 20,000 افغانۍ مونږ خپل هدف ته نه رسېدلې، دې کې څه انحرافات او نیمګړتیاوې وې. بنا د هغه د رفع لپاره کنترول مرحله مهمه ده. هغه کنترول بیا په مختلفو دریو شکلونو سره په جاري ډول کنترول کوي، په هماغه جریان دی وخت کې کوي، مخکینی کنټرول کوي او یا وروستنی کنټرول کوي. دا د منیجمنت کې به تاسو انشاءالله ویلي وي. نو تاسو لپاره د پلان ګذاري مرحله د وروستو بیا تصمیم نیونه باندې بحث کوو. کومه پوښتنه او وړاندیز نیوه کوي تاسو کولی شئ چې عمل ته موږ ته په کمنټ کې میسج کې پرېږدئ. موږ دعا او کې یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.